Assalamu alaikum, Zamanum Shekiba Day. My name is Shekiba and find some more information about COVID in link below. او تاسو کولی شئ چې د کرونا مریضي په باره کې په دې رزیر لینک سره معلومات دریافت وکړئ. هلو سلام. هلو سلام، هاو آر یو؟ Singay, how are you there? Or what kawaleshi chuwaye to singay zama dost or zama aziz dost. How are you, my dear? How are you, singay? I am well, thank you. Zekhayam manana. Zekhayam manana. I am well, thank you. اندلتا مننا په انګلیسي کې thank you وای. مننا thank you. ډیره مننا دا په انګلیسي کې ډیره thank you سره معنا نه درکوي، صرف thank you. مننا thank you. خراخلیس دلتم زما یو اشتباه شوی دی. ساغا درست شکل تا لیکیگم. یار ویلکم. خراخلی خراخلی یاست. یار ویلکم. خراخلی یاست. I'm sorry. زه بخنه غواړم. زه بخنه تاسره غواړم. اسکیوز می، بخنه غواړم. مور پراپر ډېره ښه ترجمه کېږي چې صرف وایو بخنه غواړم. اسکیوز می. Thank you.